بدګماني ستره ګناه ده. بدګماني هغه ستره ناروغي او بلا ده چې د دوستانو، ورونو، ملګرو او خپلوانو ترمنځ د بیلتون او خفګان سبب ګرځي. حتی ډېر ځلې داسې هم پیښیږي چې د بدګمانۍ له امله په ټولنه کې ستر اختلافات، بدبیني او حتی دښمني رامنځته کیږي. بدګماني په اسلام کې منع او کبیره ګناهونو څخه شمیرل کیږي. الله تعالی فرمایي: ژباړه: ای مؤمنانو، د ډیر ګمان کولو څخه ډډه وکړئ چې ځینې ګمانونه ګناه وي. په احادیثو کې هم راځي چې پر مؤمن باندې باید خیر ښه ګمان وشي. یو عالم فرمایي: په یو ټکسي کې یو چلوونکی او یوه ښځه ناسته وه او د شا سیټ یې خالي و. خلک پر ټکسي چلوونکي بدګمانه شول او ویل یې: پردۍ ښځه یې له ځان سره څنګ ته کېنولې ده. وروسته معلومه شوه چې هغه د ټکسي چلوونکي میرمن وه. یو سړی چې د مسجد له څنګ څخه تېرېدی ویې لیدل چې د لمانځه وخت دی او خلک جماعت ادا کوي. خدای همداسې ترې تېر شو. چا چې ولیدی هغوی پرې بدګمانه شول. ویل یې: څومره غافله انسان دی، جماعت ویني خو نه یې ادا کوي. په داسې حال کې چې هغه په یو بل مسجد کې لمونځ په جماعت سره ادا کړی و. یو سړي پر بل سړي سلام ادا کړ خو هغه یې ځواب ورنه کړ. لومړي سړي له ځان سره وویل: او دا له کوم وخت راهیسې دومره کبرجن شوی دی، زه به بیا په ټول عمر کې ده ته سلام ادا نه کړم. وروسته معلومه شوه چې هغه سړي د ده سلام هیڅ نه و اورېدلی. یو صالح کس وایي: که زه ووینم چې زما د یو مؤمن ورور ګیره په شرابو لنده ده او له ګیرې څخه یې شراب څاڅي، نو زه به له ځان سره ووایم ښایي چا شراب پرې پاشلی دي. او بیا فرمایي: که زه ووینم چې همدا کس د غره پر سر ولاړ دی او وایي زه ستاسو رب یم، نو زه به ووایم چې نوموړی د قرآن کریم دغه آیت تلاوت کوي چې الله فرمایي: ژباړه: زه ستاسو تر ټولو لوی رب یم. نو ځکه ګرانو ملګرو، ډېر ځلې یو کس د یوې خبرې او موضوع یو اړخ ته پام کوي او هم هغسې قضاوت او ګمان کوي چې له امله یې د بدګمانۍ په ګناه اخته کیږي. هیله کوم ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوې وي، د لا نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ.